محبوبك الهلال وكائنات نزيات حسينة وجلمدار جناب محمد رسول الله محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم بأخلاق مبارك تسلسل باندي خلاصة خبري بخطبات بشكل كي سرور من جملات او دا ډېره ضروري خبره ده چې د حضور علیه السلام د امتیت دعوه یو سړی کوي چې زه د حضور امتی یم او زه د محمد مصطفی غلام یم نو د هغه اخلاق به خامخا خپلې د هغه د صورت او د سیرت سره به د خپل بچینا د خپل بیبینا د مال حال نه د تجارت د مال نه د بنګلو نه د جایداد نه او د خپل سر نه هم محبت به زیات کوي دا مومن دی په خوله خو مونږ ټول وایو چې دا مونږ د حضور امتیان یو و چې کردار ته مې وګورې زمونږ کردار داسې دی چې یو کافر او اغیار مونږ پسې خاندي لهذا الله تبارک و تعالی جل جلاله قرآن عظیم الشان کے دخب الحبیب کریم رعوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم دے اخلاق و صفت و شان بیانی ہر جا کے سکمے و عیب بھی سنقص بھی لکتن خودو زوی و اللہ تبارک و تعالی خپل محبوب دنیا تا دا سے رحمت للعالمین دا عالمین و رحمت جلوہ فروز کو جد حضور علیہ السلام پر صورت و سیرت کے بزرے زرما کروڑما کرد ہما انسان اللہ دا خپل محبوب پر صورت و سیرت و اخلاق کے اس نقص پر نہ پودے او دا اللہ وعدہ اکرم از مومنان منصرہ دا قیامت اپور وعدہ چی وانتم الالونا ان کنتم مومنین تاسو کو د دنیا ترقی غواړئ دنیا کے حکمرانی او بادشاہی غواړئ دنیا کے عزت غواړئ دنیا کے رچت شملو جن غواړئ او دا غواړئ چې دا کافر دی زما په قدمونو کې پراته وي الله فرمایي زما د محبوب د اخلاق و غلام شاه حضور علیہ السلام اخلاق سنی ددوار و جہان و سردار اخلاق مبارکہ محبت دے انسانیت سرا من قول و محبت دے دے حضور اخلاق دادی کہ ہر چاہتے خبخ بل حق ورکڑو دا حقوق و تعین دا حضور علیہ السلام دا اخلاق و ہی سرا دا حضور اخلاق دا دی پلار تا دا پلار پا نظر اگر تخبل حق ملاؤ دے
مور تخبر ده حضور دراتو نمخی نمور چا پی جندلا نے پلار پی جندلو او قور قربان چه حضور سر تعلق نشتر یو رب تورشا آل تنسو پلار پی جنی نمور پی جنی اوڑ اوم آگئی بڑا گام لچ بچی وادو کیو بچیو جی آگا بچالی سنا انگریزان موڑی بڑا گام شی آلیو لا اوڑ آتے جا اوڑ اوم دا بڑا گام خبر پلاسٹوری دی آگا کور پی ایسو اپنے پی جنی مسارا ہا اسٹوڈیو کیوسی کی نزوی پی جلی نزوی پلار پی جلی نزوی پلار زوی پی جلی اب انا بات مجھوا داد دوار جہان دی سردہ سلم دا خلاقو برکت دے چتا علیونے دا پلار دا حق اکڑلو دا مور دا حقوق اکڑلو اللہ تبارک و تعالی جل جلالو ہوا منوالو ہو بل محبوب تا فرمائی محبوبا ستا اخلاق سنگری رب رحمهما کما رب بیانی صغیرا ستا اخلاق دا دی دی تو آیا چه مور پلار پتا سنگ پا ما شنوانی رحم کرے تا چه پتب بڑاوانی رحمو کا چه ده مور بلار دعا او ده مور بلارو اغا ده دعا اغلوی اصلحا او ده دعا اغلوی خزانه در سرمی ایچر تبا بدن نشی دا تعیون ده حقوق و ده اخلاق جز ده محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم ما شمانو تے خپل حقوق ورکڑا ستا پا اولاد بانے سا حق دے اولاد پتا سا حق دے دا حضور دراتو نمخ کی چا اولاد نپی جندلو جوندے لونہ بے جوندے لونہ بے پا کندو کے پا قبرو کے خفاو لیلا خور بے پا جند ورگا چولے قیس بنے عاصمی و صحابی دے دوار و جہان و سردار ترہی یا رسول اللہ کریم و رب مسلمانی دما و دا سے گنار آل شردہ چی دما دا مسلمان ایسا امکان نشتہ بیسا دا لا محبوبا او یا لونہ میں بخت اللہ سباد جوندہ خبیق لیلی او یا اللہ ستر بچے او دا اللہ محبوبہ خیلی بچے تو پنزو کارو یا لوگو کارو چی ما آرمان مور پتہ کروا کیونکہ دا آرمو اگر وقت ہے پتہ نہیں کہ لس خزر پتہ اکڑو تو سلو لس پتہ اکڑو ودونا کہ اولو پتہ اکڑو دا آرمو پا معاشرے کے دا چبئی بچا نارینا زیاد ہے لگرانا قبائلوں کے کم قبائلوں کے افرادی قوت زیادی اقلی بہو کمرانی بولا ادھو بجینا بدا شپا نو چونکہ اسلام نو فطرت نو حضور دنیا تنوے را گلے تو وہ کارو یاد نہ ہو یاد اول سکالو مان مور پتا کرے وہ آلا بچائے او زر پا سفر کلی ام گیارا کلم چل سفر نرالم کور کی ام معشوم دا مور سر لو بے کئی تو حضور اخلاق دا خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا نسبت برکت پے سی بونگا اگر یو خودے او پے جانگا چا اللہ یو بے اللہ چاہتا بینی چیزیں یو بینو یہ چاہتا بینی دا خود حضور فرمائی یا لو فرمائی چیزا یو لا الہ الا اللہ اللہ ذات یو عبادت لائق یو اللہ دے مومنان لبیک وے قربان یا رسول اللہ حق و سن زکا درد حضور اخلاق بھی چی حضور چرد پدے جب مبارکا خلق پا گب کم دروئے پا خندا کم دروئے
په میفن کې دروغ وای د مدینه منورې د جنات آقا رسول الله صلی الله علیه وسلم جبه مبارکه تسوان د دې خبرې کفار نشو کولی چې د حضور علیه السلام په جبه باندې چرته په دې درې ساعت سال کې چرته نیمه خبره هم داسې راغلي چې دا دې تصدیق نه شي. د هغې وجه دا ده چې الله فرمایي محبوبه ستا دا خبرې چې دي ژبه ستا ده خو خبرې به زما دي. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. حضور صلی الله علیه وسلم اخلاق داری چې امت ته دا اخلاق وښودل چې زما پیغمبر چاته دروغ نه دی ویلي. زما پیغمبر چاته دروغ نه دی ویلي. نو چې څوک د حضور د غلامۍ دعوه کوي نو هغه دروغ نه وایي. هغه دروغ نه وایي تر دې پورې کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکی مو زمین کفار را جمع کرل دوبے اعلان چکے در ویتا سکے پور را جمع شو ویتا سکے ما سایو اختالا پی گرو بھی ستا سو ورونو کے سپنے معاشرہ کے ویتا سایو اعلان کے ایک وقت کے بود پرسنیوات کو پر ویتا سایو اختالا کے زمان دقلین اکاو جاتا درور خبر اوڑے گلے وینا پا عرب کے صرف ابو لحب ابو جهل دا کل پاسه دل ویپده کولو عربو پده کولو افاق مان نوم فقر کرو چه زمون پا خاندان کی او داس زوان ده چه چر کر دروم ده نگیر. حضور اسلام تو فرمائل تصدیق موشو بیاو ویزا چه در تا اویم چه در دی غرن اخوا یو فوج را روان ده بتا سبان دے حملہ ہوئی کیلئے حملہ در بان دے کئی تا سبے عمر ہے پول نہ سنو رکھ بیک آوازی ہوئے وی قربان ستر کے پتو ہو دا بمنو چی فوج را روان دے زکستا دخلے نہ خطر لی دی زکستا دخلے مبارک نہ چرم دے حروب و خبر نہ خطر لی وی خانو چی دون را بان یقین کوئے نو ما بان دے بیغا وحیلا بلدہ اقرا بسم ربک اللذی خلق خلق الانسان من علق علم الانسان ما لم يعمل. اي آدم ما باندې وحي راغلی الله تبارک وتعالی دا کوم بوتان چې تاسو عبادت کوئ د دې بوتانو عبادت پرېږدئ الله یې اوري. لا اله الا الله اوال بېګار لا اله الا الله نغمه جبريل امين ماته سنا کړې محبوبه شان اعلان وکړه لا اله الا الله اعلانك چې الله یو دی واحد لا شریک دی معبود برحق دی. د الله نه ذات کې شریک شته نه صفاتو کې شریک شته. د الله ذات بمثل او بمثال دی محیط دی په عقل کې نه راځي قدیم دی حادث نه دی. دا اللہ تبارک و تعالی ذات روح او بیبا قائم او دائم یا حی یا قیوم ذات دے. آئے آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مبارک اخلاق کو گورا وی ارسا بی منو خدا خبر لے نمونو او ابو لحب دا لاس دا سکر تبل لکا یا محمد ویدا کم لاس چې تا وخوځه او معاذ الله ابولهب پاڅېد ویدا لاسونه ویتا مونږ دې نه راغوښتي یو چې د بوتانو عبادت پرېږدو د یو الله بندګي شروع کړو. ویدا لاسونه دې پرېښا. حضور علیه السلام معاذ حضور ته خیرې وکړه دا لاسونه دې مات شه. یا خلک خیرې دې رختې دې مات شه په پښتو کې کنه سترګې یاره په سترګو وروشي خپې دې ما لاسونه دې خلک ابولهب حضور ته خیرې وکړې. حضور رحمت اللہ علیہ وسلم اندر حضور چانم بدن نہ رہے ہوسے حضور چانم بدن نہ رہے ہوسے یا ساتھ رحمت اللہ علیہ وسلم اخلاق داری خلق پر اسلام کافر و اسلام پر پورا خور کرے مونگ ویلا
اسلام د محمد رسول اخلاق باندې پوه شوی دی دا د اوسپنې پوره صرف سر ټیټ کړي خو د اخلاقو پوره زړونه ټیټوي دا د حضور د اخلاقو برکت دی د دواړو جهانو سردار اقاین امباشر مبارک لیکي ولیدم خفه شولم یہ پوچھ لگا ابو لہب بڑے خطرناک خیر کی حضور کا حضور سن لے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ محبوب کو تجزی جبریل امین وہی روڑی تبت یدا ابی لہب و تب محبوبات کو رحمت للعالمین خدا مولا اپنے پار رحمت دے کافران و دا لبین و دا پار رحمت مالے گرے محبوبتا خو جواب ور نکرلو دی پولی دنیا تخن چھتا محبوب بزیبان اللہ و عزا ابو لحب تخیری کھوا دا مدینے دا جانا اللہ سنو تا ابو لحب خیری کھوا اللہ تبارک و تعالی دا غیب ببدل کی دا ابو لہب لا سنا یا دلی تبت یدا ابی لہب و تبا حلاق بیشی ابی لہب ستالا سنا پہلا کی دو سرا دا سکھے گی کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ زیم کا نظر بستا پہلے جواب بہبوب واہ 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 دا اللہ تبارک و تعالی بخبر محبوب ریس سیز پر این برداشت کئی خیرے بلا ہم اپنے حضور جواب نور کی اللہ و محبوبہ ستا پزے سے جواب محبوبہ اور جسن خیرے بلا حد کری اللہ مغا سے خیرے کئی اور دو قیامت پوری کئی تبت یدا ابی لحب و تبا ابو لحب پوری ماندار بکر اللہ کے ستا ناز کی حلاق چی پہلا کے دوسرا ما اغنى عنه ماله وما كسب محبوب دا ابو لهب مال او حال او دا کسب دا مال او حال دا باونا دا مال او حال جس کا دشمن وی نو حس پیدا بورتا نرسی فیسلا نارن ذات لهب ومرأته حمالت لهب زردہ چیدے بزد اور پتیلو کی بن کما او بید خزا ام جمیل چیتا جب اللہ کی غنے ہو کانٹی او بولے او قربان ازیہ چولے آغت کمرا سیبان بچی تا تا غنی را غرن پخ بلا را اولی ام پا آغا سیبا دید خزا پانسی گوما آغا سیبا دید د زنانا د ام جمیل په د حضور علیه السلام په لار کې بولۍ او غنی د غر نه راوړي او داسې ځان ته دلته کاڼ په سر په غر باندې هغه په سر باندې ګېډې راچوي او دغه وخت کې چې بیلبین راغی هغه راغلې داسې وزل وړو د کېو دې باندې د غر د سر نه په ورو را سر کونډی شوله لاندې را دوه هغه پولۍ په بدن کې وای غزېدو هغه ټولې غنې په بدن کې رانوتلې او بدن یې ټوکړې ټوکړې شوې وو حضور صلی الله علیه وسلم مبارک جواب الله ورکړ د وخت کې ولید یو کافر دی ورته ویې زما دا بت څه وایي د ولید په بوت کې یو شیطان پیری دننه شو هغه د ولید بوت وخوځېده او کافرو ته یې وویل دا ته چې سوي نو معاذ الله دا یې هسې دروغ وې ګپې لګو او دا تاو چې څه کوې دا تیګ دي ابوجهل ابولهب دا ټول راغلل او هغه بوت ته ودرېدل اولی بیا سیری واچولی او ډېر لوی جشن یې منو کړه چې زموږ بوت نن د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف بکواس وکړو د حضور خلاف ډېره موده پس زموږ خدای خبرې وکړې
علیہ السلام با خبر لارو ویچه نن خو ستاسو نا روسته ده ولی لیکن خاص بود جه جو کرو اغی خبر شروع کرو ستاسو خلاف ده بقواس کو او اعلانه او که جسار لبا غر اغوارو اغا بود ته ویسار لبا داغو خو خودی بیر ویبقای سار لبا ده محمد صلی اللہ علیہ وسلم مخی دا بیانو کی وی او بلکل بیرکم حضور صلی اللہ علیہ وسلم خبر لار ویسار لبا رازی کستا مخی دی بود دووی چی معاذ اللہ دید اپنے پی غمبر نوی دا سچ وینا اپنا حق دی نبیابا دا خبر نبیا کین حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو مسکیشو ویکا زمان مخی دا سنوی بلکل بنام بخوا د حضور شان خو ډېر ورا ولورا دی د غلامانو شان دی وګوره حضرت خواجه مومین الدین چشتي رحمة الله علیه د هندوستان د اولیاو سردار دی ننانوې لاک هندوان سونا ننانوې لاک هندوانو ته کلمه ویلې ده تورې نه ده راخېستې ني میزایلو نه تور پرانستې صرف دا حضور علیہ السلام دا اخلاق و پبیز او دا ایک ثابت کری چیل محمد و رسولم غلام کد غیمین و ابا غلام دا حضور با غلام میں خود کوری دنیا با بادشاہ بھی بادشاہین ری ہر یو غلام داستا بابا ولی دا خاصان و پزے ناس بھی عام داستا پختہ کلوی چلاف دا پختہ گے کری وانا خمد پدی خون کے خام داستا او تر عمره نظر په ننګ او نام وي چا چې نه وي اورېدلی نام داستا او زه رحمان دعا سلام به هغو وایم هر چې ما لرلی وي سلام داستا دا در په چا لري چې د حضور غلام کوي او به د بل چا غلام وي نه وانتم الاعلون الله فرمایي محبوبه دوی سره مې دا وعده ده چه ستا غلامی و زما بندگی و ستا غلامی هر این پر را رکی دا به دلوان و جهان و دا بادشاہ حاروی ننان و لاک این دوان و تجسو کریم ہوئی کلا چه هندوستان دا تور من بخبر مشران و تاریخ دا نه خبری فرمت شه یا با پختانو چه نون بیوار اسکنو د دنیا تاریخ به لیکل چې بهیې دې وطن ته پښتانه راغلي دي هر څوک دمې وایي خو پښتانه دروغ نه وایي هر څوک وعده خلافي کوي خو د پښتنو په تاریخ کښې دا نشته چې کمه خبره وشي بس هغه بهیې کړي زمونږ مشر مونږ د خپلو مشرانو پېژنو چې زمونږ اصلاف څوک دی صدیقین زمونږ محسنین کم اولیا لوی لوی خلق دا غوی اخلاق دا غوی کردار چه دا دنیا فتح پی کردی دنیا پی فتح کردا او بیا چی کل دا میدان وفرا گلی او دا جهاد میدان دوتی لی بیا دا جهاد پا میدان کم اوی سا ویس نی و چکم تا تخت اپنی سرے کل چی چنگیزخان د عراق په ځمکه راغل یو لاکھ مسلمانان یې په یو ورځ کې د پولې نه تېر کړل او تاریخ کې لیکي تاریخ بغداد کې چې د فرات او د نیل اوبا دا په مصر کې په بغداد کې په عراق کې دریا د دې نه اوبه چې کوم دی دا څلوېښت کلونو پورې تکې سرې روانې وي وینې وې دونه قتل عام یې وکړ انا کوهان چنگیزخان دا غیر رسی غزن او دا غیر بل رسی پاتې شو هغوی د خپل مشر چې کله خراسان ته راغل دلته محل کې هغې ښکار ته تلل یو درویش د حضور سیدنا و مرشدنا حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ حضرت واجہ ابوالحسن خراسانی رحمت اللہ علیہ
هغه ته وکم شو چې ورشه د چنګیز خان وسیتا غزن تا د اسلام د رڼا دعوت ورتا سوچوکه هر مسلمان نوم چا نشو اغوستې او چې کله هغه محلته ورغی پر پختار باندې ځي چې چنګیز خان ځي پختار ځي چې کله ښکار کته ده ورته ویې وي دا مېلمه څوک دی ورته ویې زما در سره کار دی ویسا ویسا د محمد رسول الله غلام ما اگر چې بت ہے جماعت کے آستینوں میں مجھے حکم عزا لا الہ الا اللہ مسلمان بھی ادا کر دے دے مومن دے دے حضور دے غلام بھی ادا کر دے میں تو سو کے لے زر حضور غلام مسلمان بھی سر ویتا تا دعوت دے کم چی دو کفر دا زنزل نوش رہو اسلام دائرے طرح شا دو حضور غلام شا ورته ویلتانه او تاسو کوم بسنګا د ښکار سپی و سره وی زما د ښکار د دې سپی د لکه تر کستاله ګیره خلاو تلې جواب څنګه ورکړي وی کزه با دا الله او دا الله رسول په حق غلام ما نو ستا دا ټول بچي زما دی د دې د دې د دې پړې خاورې ته نشي رسیدلی زه غلامی لکم زه په دویم نمبر مسلمان یم نو بیا زما د دین نه ستا د سپینه پېزل چنده ښه ده په دې خبر په ذهن د امر ورسان وکړو هغه حکم وکړو چې زه دوباره راځم دا مېلمه کېنوې چې کېنو دوباره بیا به سره په روحاني طاقت هم وکړم ځینې وخت خو بیا کتاب ګنج د علم زار شاه د عشق د ساسي وخینا بابای نسر خوار علم ندعش ودانا خدای رب ورشم پسودا دیان نمخا وس مقصد بی نشتا پکابر تبود خانا زبا دی رمین پتشبوی دیار شیدا جون تن بدم دو خطر و بلگی بی بانا بیا خو اغیر جب یا کم روحانی پاور اللہ ورگلی چې کله راځي تا تر د خدای بیا د حضور د غلامان هغه شهر کوبا چې بیا د بارانا ښکار نه راغی وای په مچ دې پان د شپې یو بل سره مې نه وښو ورته یې وایه څه پیغام دې راوړې وې پیغام مې دا دې چې د محمد رسول الله غلامي اختیار کا د الله بندگی اختیار کا اللہ بدر سر میں ربانیوں کی ادا سنا کفر کی چھ دسونا شدت کرے دے دونا دا اسلام خدمت کا دنیا کے بم دنیا کے بم دنیا با عزت من دے داخرت بم عزت من دے قبر کے بم عزت من دے پرم بیش پراند مسلمانی گی تسال خبر ایک دیر دے مسلمانی گی او چې کله مسلمان شو ورته ویې ویې د خلکو لم ویې زه به ستا له خپل پوځ جرنیل راغواړم جرنیلان چې پهبامي به راغواړم هغه ته به ویم چې یاره سلا ورته وکړم هغه ته خپل کار نه ښیم چې زه مسلمان شوی خو چې خلک څه وایي چې هغه یې راوغوښته ورته ویې یاره دی یو پیغام ورکوي چې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د اخلاقو د دین او دا اللہ دا وحدانیت کے پیغام ورکی چھے دا دوار و جہان و سرداری ام دا حضور پا غلامے کے دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا اور دا لیا دا فوج اغمشہ اور تبوی زمون خدا طریقہ دا جزور مونتا دا خبر کئی موسرا دا میدان کی جنگی گی زیب کزی مفتوح کلم آبا او دی فاتح شو بس بیا من دو غلامانی رو کنا دیم دو پتو با من میدان کی جنگی رو اگر فوج دا لکو خارو دا جنگی سار فوج نسیر اگر فوج جرنے رو توی دتا حضرت روی چی دا خو پتیل سڑی را تسبیر رو سڑی تدویش تسبیر بے بسنگ دا اگر فوج جرنے رو میرے تو کلین شد دا ویا جرنے رو دا سڑا با ورطبوی اشد
للخطر في ذا الشرق وللخطرناك شرق بطيوه ويا الشرق يا تكيوه ده جمعه جنجو خلقيو توراو نشتره داره توراو آو تكتو تيغو تفن تيجنو تيبا موسرا ملان كي بس جرده لما تبا تبا كزا چه چاو ده تلما سبا لغا قولا ماليو دو بطيوه وي خطر وي قد تزلق سر احمد وي نكنا ما سره چې کوم سره هغه هغه د پلار سره نشته ما سره چې کوم طاقت ته د دوی سره نشته وایي چې سبا به یو سره جنګیږي سبحان الله تعالی او د خپل نشته مونږ خو قبل شي اس ګر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے اسلام پر طلاق تننا سل کپڑے باندې کړی د محبت او د حضور د اخلاق او د خپل مشران او د راتګ او د غیرت او د محبت او د اسلام د وجنتی هر سره خپل کپوی تخی او هر سره وی زمارا تا نور زار دی زمارا اوپرا نا اسلام د حضور اخلاق دا نوی اقوار و جهاد و سردار کلم فرمائی زمان امت با زمان امت مثال کجسد واحد د یو بدن په شکل دی چې په سر درد وي نو په زړه به خامخا درد وي چې په سترګه درد وي نو په ټول بدن به د درد وي زما د امتیانو مثال همدغسې دی چې چېرته یو په تکلیف وي پورته په تکلیف کې وي که جسد واحد نن موږ څوک د یو بل په تکلیف کې شریک یو څوک د یو بل په تکلیف باندې خفه کېږي ولې اسلام تاسو ته زه بار بار وایم چې مونځ اودس روژه دا د الله فرایض دي ته حقوق العباد حقوق الله وایي او دا 10% حقوق الله دي او 90% حقوق العباد دي چته په معاشره کې څنګه ژوند تیرې دروغجنې دوکباز حرام خورې اهي سود خورې دویم نمبر دا خبره مسلمانی دا ده خو ستا د خدای سره معامله ده ټیک ده او د خدای سره به دم داسې معامله وي الله وایي که ته لمونځ کې او په تندي کې کار دی او ږیره دی غټو زه به لمونځ دی لمونځ ته دې وګوره چې قبول دی که نه دی الله ما ته څه پته ولګي چې دا موږ قبول دی الله تبارک وتعالى فرمایي زه در په پاره مولا خیر کله خپل موږ ته په بازار کې په کور کې د دروغ نه منې کړې د حرام نه منې کړې د دین نه مرکار نه منې کړې د فحاشې نه منې کړې د هرې ګناه نه د خپل موږ منې کړې نو بیا دې مبارک شه موږ دې قبول دی سبحان الله سبحان الله کته جمعه کې گزار او باغ درو جوړي فتوا همي دهن کې نماز قضا کو نه یا مون کې ځان تر یو څه مون دې قبول نه دي سونه مون گزار دي په دې کې ما ته دې زیر نشتا در سونه دې مدرسې دې با او په بازار په مشره کې بیا سي اثر شتا یو هغه به شتا سر نشتا ته اثر ستلې یو سره کلمه مې یو قسم په دې کې ته په نفس نو په اعتماد کې ولا تکا کوي لولی انا زمدا کو چې سار لکم دوا یو زیفو دوارا او میدان لگی دا وابا جنگی راوی او حضرت ابو الحسن خراسانی رحمت اللہ علیہ سر پلاس کی تسبیح دی تسبیح اگر سر تو ادا نیزنا پل آرمی رفل جنگی لباس گرا گئے دوارا میدان کی دا آغا چینیز دیشو جتوری گزارے کہو سی مبارک بے اللہ اکبر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وی دا لاس مبارک ایدا سے کرو او چنا سے دا سے کرو تا اوے علاق خان او چنگیز خان دا فوت جرنیل نا سر دا تنین بیل پروت دے
په میدان کې چې نشوي و مسلمان یو مسلمان درویش راغلی دی د خپلو فوج له شکست ورکړه ټولو کلمه وایي قربان لکونه خلق مسلمانان شروع اللہ میں بار سے رحمت اللہ علیہ وسلم کہ پاس با مل گئی کعبے کو سنم خانے سے پاس با مل گئی کعبے کو سنم دا کعبے سوکیداران بیا دا بوت خانے نا ملا رہی دا دل وقی تا اشارہ کرے ولید بوتوت دا حضور خلاف با خواس ہوکو حضور علیہ السلام نے چلیج پر کتے سار لبا ترازی زمون دا بوت با زمون میں خودے ہوئے چدا پیغمبر کرے بیا خبرې نه کوي به ډېره خبره د دوارو جانو سردارو افغان اصل مبارک تشریف راوړي د مکې معظمې په لوی چوکې لوی خلک تماشې لرالي دي ولید خپل له سپینو زرو هغه بوت راغستې دی او په محفل کې په جلسه کې کېښود هارونه ورته واچول قسمه قسم خوراکونه ورته ویلي کافران ټول د خپل بوت نه ګیر چاپېره ناز دي اوس به بوتو هرې پورې خبرې کوي کله چې د دواړو جهان سالار د یوسو صحابه کرامو سره راځي آواز وشو محمد صلی الله علیه وسلم تشریف راوړلو حضور علیہ السلام مبارک چې کله لار تکلو شو د مکه معظمی په دور کې یو مسلمانان دي چې هغه په هجوم کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ سر مختم مسلمان دی د دین مخکې سورہ مخکې عمر سره مسلمان شوی خلک د یل غد نه کوي خلک د یل غد نه کوي عجیب احمد امین سے پر فرمائیں میرے خلق اچھے پپا کرلا پپا کنا کی دل گران دے ننا آغا اسلام بری دشو زگر نزر روان دے خلق اچھے پپا کرلا پپا کنا کی دل گران دے ننا آغا اسلام بری دشو دا صحابه پار حضرت عثمان دے من هغه اسلام غری بشو من هغه اسلام غری بشو او نشته علی چې شجاعت په دین اسلام وکړي او نشته د اصحابه یا چود بین خدمت سبا ما خام مکلی مشق حسنیان چه دنی کباغی خزان دے مشق حسنیان چه دنی کباغی خزان دے من اغا اسلام غریب شو خلک چه پپا کرلا پپا کرسل من اغا اسلام غریب شو عمر صاحب عمر صاحب دا یه سو خد نشی کوئے نن پا دنیا کی 22 کروڑ مسلمانان دی واللہ نظیم چرت دل شیخا ان پا کنیش دلے چرت دل شیخا پول ماکوان دی خپن شیر نخز و نصری نه درک رہی نو درک رہی دکا پیرو واللہ العظیم پخواوا مسلمانان پا کافر پسکلو اس کافر پا مسلمانان پسرازی کورونو کی گردی اس پر تسوک نشوئے لے لیلی جسو نشوئے لے بازا ہم حال لے پخبل حال سوچو کا چسل رسول مسلمان ہے اسلام مبارک پر مخامخ شو چې څنګه بوت ته مخامخ شو زور ورته وایي وایا زه څوک یم سبحان الله
ابو توي وليد توي محيد توي ادم مكي قريش سردارانو كافرانو تاسو طول درو جنيه ستاسو دا خدایان درو جندي دا بوتان دي تاسو دا جهنم خشاكي چې محمد رسول الله سوئي نو دا بالکل صحیح خبره ده چې حضور کما خبره کوي دا صادق دی دا امین دی دا رؤوف دی دا رحیم دی دا د الله محبوب دی دا رحمت للعالمین پیغمبر دی چې در سوئي نو بالکل ټیک وي تاسو خدایان بوتان دي دوی نقص نشي کولی ولي هغه خپل بوته داسې ونیوه او راوی ویشته زرې زرې کړه وی خدای دې تباه کړه په شرمونو دې وشرمونو مخکې دې سوې او دا اوس سوې او حضور ته داسې وکتل وی دونه لوی جادو دی چې زموږ په خدایانو کې جادو حضور ورته مسکی شو مدونه تاسو ته څه پته لګي چې زه څوک یم تاسو ته څه پته لګي عبدالرحمن بابا رحمت الله علیه ته چلوي وي درې ځلې ګیره په ځمکه اربابي نوابي خاني هغي که مشق چې شکی کي ارباب نه شي که د ټول جهان ارباب وي ارباب نه دی دا هر څه اخر دا تا څه د اخر څه لیدلي وو هغه ورته وویل وي لیلا ته چلوي یو بادشاه لیلا ورته ویل ده لیلا راغلې مجنون خو د بادشاه رشته دار دی دا قیسې ګپوټ کړی لیونه کړی ده لیلا زه وینم چې دا څنګه ده چې اونه نوم څنګه په سمیشو کې لیلا ورته ورته ویل ورته بادشاه تو کې ابزو نیستی وی بادشاه ورته ویل چې ته خو دونه حایس مستانه ته خو زما نه دی دا لوی دې زما دا لوی دې تا نه دی رسیدلی چې تا کې څه چل دی چې ما کیس نه لیونه کړی دی لیلا ورته وایي ګفت خاموش تو کې مجنون نیستی بادشاه ته وایي په قلار کښېنه ستا سترګې د مجنون نه وي ته په خپلو سترګو ما ګورې ته لږ د مجنون په سترګو ما وګوره بیا به درته پته ولګي زه څوک یم احمد بابا ورته وویل وی تاسو په خپلو سترګو لیدل کوئ ما د صدیق اکبر په نظر لیدل کړي هی هی دې فرمایي په ښایست زما د یار نبی خبر سو که خبر شي پرې به نږدي دغه طرف خانان او نوابان ورته ناست دي اربابان ورته ناست دي ورته وایي ما سره به دا ستاسو د ستاسو د غوښې سترګې وي ما له الله د معرفت سترګې راکړې وي زه د یار حقیقت وینم په ښایست زما د یار نه دي خبر څوک که خبرې شي پرې به نږدي تر هغې ورباندې نوم د عاشق مرګدار تر هغې ورباندې نوم د عاشق مرګ چې د یار په در کې نشي قلندر څوک خبر شي په بندګي تر تر وخلق په خایز سما د یار نبی خبر که خبر شي په بندګي او بیا ورته وی چې ګورې زما نظر که مینې په خپل یار باندې مشتیا اگر که په سیتی بیا د دنیا او بیا فرمایي چې د جنت حوري په کیسه وي د جنت د حوري شکیا غواری یہ دن قد چن کان دی نسیا جنا تو ہو سودا کی تر سودا لا او دیا تا کو حق سودا نہ دا سودا لا و نہ دا سودا فقر سلے بدلے سبحان اللہ یہ رسلام فاتحانہ انداز کی واپس شروع تتر بتر مفاد سدا سو تحلیل سدا سو سدا سو اغه بوت په خپل ځای لوی کوکړې پاتې شو چې داسې حضور السلام چې داسې شادي بي طالب دې غر طرف تاکا ورله یو سوار مخې له ورغې تا
فأسمان رسول دي يو سوال حضور علیہ السلام تے سلام کو دتوری نے بھی ساسی حضور علیہ السلام مبارک وی روایت والا تکم زین رانی رسول کے ویزو تکو اقاب زما مس مس محنون دے یا مسحر ہون دے او تکو اقاب دے جناتو نیو کور کی بادشاہ ما نیو قبیلے دے پیریانو وی ما تک پتہ لگے دا زچرانک دے سفرنا بچو قوم را تلی جنل من مسلمانانیو من دفا مزدینی جن کے چچا ہم بے کلی ملے لیونا غزیم حضور علیہ السلام جنات اتا قرآن کی سورہ جن نازل شوئے گنا تخت قرآن ہوئے اخری سی پاہو کی سورہ جن دے چاہ مانے چکم جے پور کی دے جنات و سلوی یا پچا بائے دے جنات و سایوی او دا سورہ جن مبارک دا وزلا او سورہ دولتات سر وزلا زمین پس سلسلہ کی وزلا سورہ جن کم کور کے اولولی کم بنی آدم سر سایا دا سورہ جن دا قرآن دا برکت دا سورہ جن چھے پا علاقہ کے با سرکش جن و سرکش پیریان دا بطول علاقہ کے پاتی بشی تختی با سوزی با ویزم مسلمان شروع جما بچو جلو امام ارتویچ ولی ویچی دا کافر و بادشاہ مسعر تلے دے او دا ایوانیت مبود کے ورنہ نوتے دے بقواس ہے دے حضور خلا ویزت نسان نیم پیشے قربان زر عالم او دا تورا او کافر پیرے و جن میں و شیطان میں قتل کو او زب کے ورنہ نوتم دا کم شہادت کی اتنا شان چی ما بیان کنا زوم ما السلام او قبیلے اور لرا وسط حضور علیہ السلام دا اگلی تے دین تعلیمات ور گئی دا دوار و جہان صلی اللہ علیہ وسلم قربان من بستاسو دا اخلاق دا دولا متاثر ہو چی من ستاسو یو یو اخلاق من بستاسو اخلاق و قتل و مسلمان آن شو و انکا لعلا انسانان خلا پیدا چی دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق دا سلی چی جنات لا اوخان اتا اے زیب اتا لیوان اتا حضور علیہ السلام اقویتم تا اخلاق خپل حق ورکلے دے غرور اتا اوبو اتا کبان اتا ماشومان اتا کند اتا رند اتا گاوندی اتا کم سیز دے پا کائنات کے چی دے حضور علیہ السلام ورطداغی دا حق حقوق تعین نہ نکڑے من سوا خلق ویمونگا تل حق وارو خلق ویگا سنگا دا افسوس خبر ہے تاسو خود تاسو خود بزرم چیزا خبر ساتھ ہے زمونگا پا دا اپنے مدرم دا قومی سم لے کہ جمون خلق دا قوم دا خدمت دا پارا لیگلی دی او تاسو ورسرا چگی والی دی او مند موالی دی آبا خلقو اسمبلی کے چھے کم حال گریوانونا کنزل اور وقت میلیا امریکا یورپ تطول دنیا میلیا تاغیبانی لگیا ربا چھے بھئی کم ملک دا کم ملک مشران تازوی چھے ناس بھی اور دروغ باندے یوی لابینی زسکم بلوی دا قوم دا بینی زسکم و پدیو بلزرا اسمبلی کے دن میں دا بریوان ایو بلنی ولی دو چاہا کم حال تاسو ایک فیصد میں بھی آنا کل چاہا کم حال بھی کرے رہے نا تاسو ملک چکم زبرگان لے گلی دی زبرگان لے گلی دی تو شو کہا چھے دا کم قوم پا ایمان ہے دا سے مشرانی ازر تاسو سو چکے چھے کم دا کم قوم دا سے مشرانی چھے امریکن پلا کفارم پلا نتوئے چھے مرا دا تاسو دا دی قوم خدمت دا پارا دا خلق را لے دی دا کم قوم دے دا پس دا خدا نا خبر دو کاری چی او سرے دا خپل زن دا خپتا دا بڑا خیتا حضرت عائشہ بی بی چی حضور دا دنیا نا لارو عائشہ بی بی دا چانا چنکڑی اڑا اڑا چھڑلے سدی بی اکبر اتوئی ولی جاری دا مومن آدم ہو رہی وی قسم پہ دے تا مدینی منوارے جانان چرکا دا دنیا دا دنیا دا رحلت اپورے چرتا پدری مرود پورم تو چانکو اوڑو دو اربوش روٹے نگا پڑھ دی وی پدی پدیر
ارمان چې چرته چمګړي راشي او حضور ته یو ټیکلې وکړي دا حضور تراشه د غریب د غریب د حقوق او اسماء خلقته د غریب سره مرګره او د غریب د کار نه خبري الله تبارک وتعالى مو د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د اخلاق او د سیرت او د سنت تاسو ته مې د منځونو او د سنو مسلمانۍ